کابل کې په و ورځ د پاکستان په ناظم العمور او گلبا دین حکماطیار بریډونه شبی خود وړتري رغوا ته لی کابل کې په و ورځ د پاکستان په سفارتخانه او پاکستان ته په نزديک ګنل کې دون کې د حزب اسلامي افغانستان ګند د مشر گلبا دین حکماطیار په دفتر بریډونه شوی خود د پاکستان د سفارتي میشن مشر او گلبا دین حکماطیار دوړه په دې بریډونه کې روغ پاته شوی دی ا ریپورتونه باید د پاکستان پور ناظم العمر شوی بریډ کې د غي وساتون ک درې ډازه لګي دغه سخت جوبل شوی د علاج لپاره روختون تر سوال شوی دی د پاکستان صدر اعظم شه بشریف د پاکستان پر سپرات شوی بریډ د افسوس ورګر زولای او افغان دولت نه په سمدستي ډول د پیخه د پلاټونو پیخه کې د کډو کسانو د نیول او د قانون منګولو ته دراکش کول او غوښتنه کړی ده سړدون کښې خبرېال تلیر خان وی و ایډی وات وې د پاکستان په پا سفارت له بریډ ودانډه کبل کې دروسیه د سفارت مخته زنمرګې بریټ شوای وو او کله په افغانستان کې د طالبانو په حکومت کې سفارتونه خوندې نه دي نو ضرور به د طالبانو د امنیت په دوغو پختونو را ولړېږي دا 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 س... د دا پاکستان د خرج دفتر لولوري په وایلمیا کې ویل شو چې د جمی پور رس کابل کې د پاکستان د سفارت خنې په ودنۍ بریټ شوه چې هدف د پاکستان د په چا هدف د پاکستان د separatist مشر او بيد الرحمن زمانی په نخښه کول و خلنیک مرغه هغه پم ماجوز نه ډول په د بریټ کې خوندې پاته شوایده په بیان کې ویل چې بریټ کې د پاکستان د نظم مول مروسطون کې اسره رحمت سخت شوبل شوې سر ده سرچینې وو ای ډی وته ویلې د نظم مول مرسټون کې درې ورځې لګي د لایو په سخت ټپی حالت کې روښتون تر سوال شوهي ده اخوا د ګلبدین حکمت یار په مشر اسلامي حزب ویل مې کې چې د دغه غوند اډوند شادت ورسپن په پا ټوئیټر پڑھ نه خبر شوی ویل چې د اسلامي حزب په مرکزی دفتر د جمی پورز غرمه محل د وتنه وسلوبالو بریټ کړه د الامیه کراغلې چې د وړو بریټ کونکي خپل هدف ته تر رسیدو وړاندې د امنیتی ستونک لوخو وجل شوې دي قدمن ولیدونکو ملته مننه